السلام علیکم دوستانو شهر ولی افستر کا پستر کا رول په دې ټیم کې موږ شای مجد کلب کیو او د دادې در سادي تاریخ کوم نه 15 2 2022 او په دې ټیم کې د دابو مې سوې په بل د دابو مې د دوی مو د دې هر څه مونږ د دې دې سوي کنا د ټولو ته عمر کې وي کوم هغه په بلتا او شوې موږ راغلي وي هغه غتا بالکل صحیح ملنگ سلام او دا نه مو یا د ترپور د بندګي د سپي واده ده دې ته مو یا رغدي او په دې ځای کې او څه کسان مخ کې رغدي دي او څه ده نه اوس برانه نه اوس او الله پاک پروردګار دې دا واده په خیر او په خیرات سره وکي او الله دې په هر مسلمان باندې خوشاله راوړي امين او په دې کې داسې خلک دي چې هغه ځان شهیدو دي او موږ په هغه ځان شهیدو کې نه یو او د خدای او د رسول خاطر کې ما مخکې غویمان جوړ کړی و او وینا مې کړې و د هغې وینا نه ما ته ډېر غټ مصیبت جوړو او دا هلک چې دا کوم هلک دا سترګه په سترګه دا پروګرام چاپ کوي نو زه یم چې د ده په ډه کې به رحم وي او دا تاسو چې دې ظالمانو ته پیسې رسړې یا خو تاسو په دې باندې د خلکو بې عزتي کوئ سپکوئ په باندې او یا دې ظالمانو ته د اوبو پیسې مه ورکوئ دا هغه یو غریب ته نه رسي او د هغه عزتونو ته غل کېږي یو د ما یو تربورو چې د هغه نه معلومه اخیسته نه مې میشن کړی ده هغه د ما دشمن کړی و او دا زه تاسو ته سوال کوم چې د حالات نامې پیسې دې منافقانو ته او دې ګندګیرو ته مار شړې دا سترګه په سترګه یاد ساتئ چې دې هلک په ډه کې به رحم وي دا به هغه عجزانو ته تاسې امانت ورسي او تاسې ټولو دې دا واده مبارک شي او دې بوجه دې مبارک شي دا مبارک شه ده الله دې الله پاک پروردګار دې په هر کور باندې خوشحالی رو ودی او غم نه خو غم براسی او خوشحالی براسی ورو رو خوردی غم او خوشحالی دا ورو نه خوند دیدی خدای و می وسط امونه پکانو دی ظالمانو دی گندگی رو تا دی خدای دی نامه پیسې ما رو شړې تاسو په هغه باندې ختمونه کړی وی قران تلاوتونه مو پکړی وی دی ور باندې خپل شزی و خپل بچی غاټو غاټو ټلو تا کبا کولو تا بوزي او زنګان ور باندې کوي او کدي ما به دا سو خټه کټ کوي نو به دې نه کاټ کی السلام علیکم وعلیکم السلام پر دې کې موسا برکات دا هم نه برکات دا تسې بوی په بدري وته تر غنیو کای اوټلتا او بوی ټول بخیر رسیدلی ان شاء الله استقبال دې پورا او بوی دې خلک استقبال یې کوو نعیم خان سے بس ٹولو اسی درخوان کٹک دتا اسپیشل سلامونه کی او جی اخوان دنا ټول دتا سلامونه کی یا اوس الحمدللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم وی جن رغلی دی شاہی کلب پشاور سچی دا خیر صاحب جی چنئی دے ودا دے خان دے جوڑ دے پشاور مسلا دے خیر صاحب دی جلا دے خیر صاحب دی تباب
چې رحمان ته پکې دای او چې رحمان ال تاب ماته چیرې دې باندې ملاو شو ها سړی ماشه مو خنن وکړو څو ځله کوټه دې راغلې 5000 راغلې 5000 راغلې او زه ګرامې ما برادې چې نه وی راغلې جونې دا اورا برود نه سوري مرا جونې دا اورا نه ته یا ما چې ګورې فرچاله چې کوي دې کلي ته رسې دا کوم جوګه ما کیږي صحیح هغه لا ده ډېر خپل شي اوس راهم دات ته یما ابرار ته یما ابرار خو صرف ټلیفونونه راوړل دي کنه کی وې دات ته یما ډیره مهرباني او په دې ټایم کې کوم نه موږ سات نور خصوصي حضرات چې کوم نه مخامخ را تپرن تشکواري یو چې کوم نه موږ میرا جاب دے او یو ور زګر دے علیکم السلام علیکم یا ہے گنا چبہ ہے گنا السلام علیکم میری کوئی ساتھ اس بھی ہوتے تھے تم سے نہ مندری یار مندری سر مندری سے ہاں وہ صاحب اے محمد علی دا اس بھی وہ عادت ہے جنید دا پتہ کہ دیوری میں تر اگلی جو ٹول انوائٹ کریو وہ پاکستان کو جو سوکھے کوئی تو ٹول تا تو سولو وہ بس انجوائے کرے السلام علیکم تو مندری دے بھی ہوتے تھے ابو جان جنید وہ بس یہ پشاور شاہ تر اگلی رنگ روڈ بنے وہ جو ماں دا ٹول تو دی مبارک نیرا مننه نیرا مننه دوز رمات شو گاڑی او بس وګه په ویډیو کې څه غلط عمله ته خبره شي مطلب غواړو بخنه غواړو ویل چې بخنه هیڅ څه چیز ده او دا چې کوم نه مدلیلا سرهغه مولا ته پہلا کور شروع کړم مې پرې جراشي نو مدلیلا دې وته ده او دا موږ بي جنید وته ده ټول کتون ته د وصلو او الله تعالی دې ته خیریا سره سي موږ چې څوک شرکت کړی هم ډیره ډیره مننه چې څوک ګوري په شرکت یې ونه کولو هغه ته دې خدای په جزای خیر وي ټول مسلمانانو او ټول مسافر ته وسلام وره الله په دې ټیم کې مول بل مرګره او ته مرنجب خوان څه خوې کنه ګره کنه لګی دا ما طرف نه ټول مسافر ته ډېر ډېر توسل او کیسه د ویډیو په بس الله په مسلمان ډېر مانه نه او ته په کې تر پوسه السلام علیکم دا یو ده ټول راغلي پروګرام ته وسلام دې په خیر کې امين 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 وے مش کون سے برا ہوا تو کون سے پسی ہے اور السلام علیکم وعلیکم السلام مدام علی دا اس بھی ہوتے دے دی طرح غلی دی کلب تا اللہ دی بخیر سر ہو جب تو دے لو آمین او بنے ٹائم کے جسم نے مجھے حال کام ورنہ نہ ہو یا اللہ اس کوریج میں کہوں جی سن دے حال کوریج دے او ان شاء اللہ تعالی نو مش کیمرہ لگا ہوئی دا تو جی کم دے دا شادیال دے طرف تم قال کینی لاس دې طرف ته چې کوم ني حال لپاره پکینګ شوه ده نو بس دا کوم نه چې کوم نه دا په دې سره چلو ما چې دا کوم دې خپل فیل ده او په دې کې کوم کور شوه ده تقریبا روډ ویری له کټول دې پر دا پروګرام منتخب شوه ده خو بس بهر حال هر چا یو خپل لگاوي مچې سوق ربللې دي راغلي دي ولا دې پټولو ته خیر کې راځه دا ودونه وکي والا تعالی دې هر یو کور آباد ساتي ویدان ساتي موږ کوشش داده دوستانو چې موږ تاسو ته کوم کلیپ درکونه دې دا مقصد منس کې داله چې پدې کې همو از منیا مخ کې شته قالې دې اننت سه بچیا نه چې تو ودی وی تو ته کوم دې کې ولي ما کوم کلی کې کدل ته کې کلی کې گئے چې ته کې گئے مزه الله دې پکې خیر خیریت پېښ کی او بازار چې کوم دې پکې چې هغه پروګرام
دواړو طرفو ته ده ان سایډ اف نو دې طرف ته هودا چې کوم ده ان شاء الله تعالی چې کوم واده کړی دی پر پروګرام ده جنید دی پر نه مو فهمه ځای منتخب کړی ده جنید دی پر الله دې ته عمر ته ټولو ته خوشاله شي او په دې ټیم زه خپل کور چې کوم نو په دې اندازه کوم چې په دې کې تاسو ته نیار سیس پاته ولګي او بس دعا جوړه واده کړی دی دوه سیټ ته بچو واده کړی دی ناشتي دا ځای ده راشه ته اوس به خبره پکې وکړه کنه ولې حال چلې او خبره نه کوي دوه تو شه خپل غل تاسو منیجر یې که څه سپروایزر هم دا حال ها لګ دا ځای ته الګ د پاره دی دا چین سال دی او خو ته لیډی سال دی ډبل هغه دی کنه دا شپ دی کنه اګه دې کې زیږي 600 کسان دې کې زیږي 350 لیډی 600 جنس 350 لیډی او خو ته شاته کچن دی کچن تم تاسو شکر وای مخکې لا بي دا کچن په دې خو دې کې دې خو دې اخو ته دې زه زور ته ویګم لګ او بس ډیر مهرباني سپر بازار سره پری بومې دیو کنه پری دی بومې کنه ولې نه په دوه سترګو وای الګا څنګه نه زه د تماشو مشونه ګورېس کوم کنه ولې چې شن نه وي دا سي خپل لږ الحمدلله تاسو شې صحیح زه بس کینې درسا سرنګه خې او نو کې چن نه چې کوم دې خپل دیال یو بوکینګ شوه دې هغه کې دوه سمونونه چې کوم دي دا تیاری دي مازه ان شاء الله تعالی یو بومو بو باندې باز دې بوتل مو تعالی کم اس کم دې شو ته نو نو دا باندې باز کړه دې ان شاء الله تعالی دا کیچن خپل یو هغه دې کیچن کوم پروګرام دې دا دې ګل موږ نه دي دا دې دې خپل هغه دې ګورې ستې دا کوم دې درکو او ان شاء الله تعالی دې نو بار شه ودا غام مول دې کوم چې دې کوم او دا سه پروګرام نه او دا مدلی دا تمو راغلو پیرا خې تیار شو څه سي دي دا سه دي ټول چر دي ټول خې لګي چې در نظر خو پچا تیر کی اله کو دا چر دی وای ګوره خو خو دړمان لوګیا ته نه کیږي او دا بلوم د ښکده او دا چولې دي او نور سامان چې کم دال وا مل وا دا که څه او ګوره ها هر څوم تیار دي مو ګوره ها نن کیچن کې دا صاحب دي دا صاحب دي شاګ او چې لسی ور سره خنه نه او کیر میر حل ته مزه ټیک شو مزه ډیر مهرباني ډیر مننه او بس په دې ټیم کې چې کوم مجا کوریج درکو ته مدلی دا چې کوم د کیچن نو دا غاو دا مدر کوم مینوالو او چې څنګه غلطه ولاته خبره پکې شوی بخنه غواړو بلې چې دار چي واخ پر راي ده هر چي واخ خپل مين محبت ته خلوص ته تیموس ذاتی وجه چا پزړه سي وي بالکل ال شي ار سوک حق لري جمهوریت ته پدې ور نه افغان نه کې او بس ته مخ خوشحال اباس وتا لر بر پښتون چې کوم ځای کې علامه آباد ویدان سوتا والسلام.